د اجرایه رئیس لخوا په نوموړي د عطا محمد نور له طرفه د لګېدلو تورونو ردول، د لوی څارنوالۍ په ګډون په دولتي ادارو کې د فساد په دوام نیوکې، او دونالد ترامپ په جرمني کې له پوتین سره د رسنیو له نظره پټه یو بله لیدنه هم ترسره کړې ده. درنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته خره غلاست. نن چهارشنبه د 1416 نوي کال د چنګاښ میاشتې 28مه نېټه ده چې د روان میلادي کال د جولای میاشتې له 19مې نېټې سره برابره ده. اوس هم پوره خبر نه. اجرایه رئیس وایي د خلکو له حقونو دفاع کوي او د قدرت تږی نه دی. عبدالعبدالله چې د سالمي زدیار په نامه د زنبق څلور لارې د نوموونې په مراسمو کې خبرې کولې، ظاهرا یې د عطا محمد نور په ځواب کې ویل چې د خلکو له حقونو دفاع کړې او د کابل پیښې به په جدي ډول څېړل کېږي. بلخوا محمد عالم زدیار وایي چې د یادو پیښو پایلې باید ژر تر ژره جوتې شي، خو د معترضینو استازي بیا هم د ولسمشر اجرایه رئیس او امنیتي مسؤولانو پر استعفا ټینګار کوي. د چهارشنبه په ورځ د ولسمشر اشرف غنی په حکم د کابل ښار ځنبک څلور لارې رسمن د سالمي زدیار او د غبرګولي میاشتې د لسمې نېټې په پیښه کې د وژل شویو لاریون کوونکو په نامه شوه. په دې مراسمو کې د حکومت اجرایه رئیس، حکومتي چارواکو، د ملي شورا او د جنبش رستاخیز تغییر حرکت غړو ګډون درلود. د څلور لارې د پرانیستې له مراسمو مخکې د حکومت اجرایه رئیس د خبرو پر مهال ظاهرا د بلخ والي عطا محمد نور د هغو څرګندونو په غبرګون کې چې اجرایه رئیس د خلکو له حقونو دفاع نشي کولی وویل چې د خلکو له حقونو دفاع کوي او د قدرت تګی نه دی. یکی از دوستای بسیار عزیز ما همین مسئله را گفت که گفتن بشرمیم که شما به خاطر سپیدار سر خون مردم پای ماندین. واقعا اگر ما این کار را بکنیم از شرم به مراتب ما باید بمریم، ما باید زندگی نکنیم، ما باید چشم نداشته باشیم که طرف مردم ببینیم. اما این مبارزه خود به فرمایش کس هم نکرده ایم، اینمی خواست مردم ما بوده، اینمی اجابات کشور ما بوده، از زمان ما بوده، اینمی عقیده ما بوده، اینمی باور ما بوده، در اینمی را آمده ایم، در اینمی را هستیم. پدین است که د مشرانو جرګې لومړی مرستیال ویل چې په لاریون کوونکو د برید او دارنګ د سالمي زدیار په جنازه کې د چاودنو پړه باید ژر تر ژره د څېړنو پایلې له خلکو سره شریک شي. خو د مترزینو استازي بیا وایي چې ولسمشر، اجرایه رئیس او امنیتي مسؤولان باید استعفا ورکړي. امیدوار هستم که طبق وعده که جناب شما دادن، دکتر صاحب رئیس جمهور داده، شورای امنیت داده، لوی سارنوالی که مسئولیت تحقیقی قضایا را به دوش داره، اینا دادن تحقیقات همه جانبه شفاف قانونی صورت بگیره و عاملین، کسایی که دستوری آتش دادن، کسایی که بروی مردم افغانستان آتش کردن، اینا با پنجه قانون سپرده شوند، محاکمه شوند تا درس باشه که در آینده دیگه کسی بر روی مردم خود شلیک نکنه. رستاخیز تغییر خواهان برکناری و استعفای آقای اشرف غنی و آقای عبدالله است. رستاخیز تغییر خواهان رسم سازی پرونده سران حکومت وحدت ملی به دادگاه افغانستان و دادگاه بین ملی کیفری است. پدین است که د مشرانو جرګې نایب منشي بیا یو شمېر کړې تورن کړي چې د ځوانانو له لاریون او احساساتو یې ناوړه ګټه اخیستې ده. خو په پارلماني چارو کې د دولت وزیر بیا وایي چې ځینې کړې په شدت سره هڅه کوي د افغانانو ترمنځ نفاق او قومي مسایل راپورته کړي. با کمال تاسف از این احساسات پاک جوانای ما یک سلسله سوء استفاده صورت گرفت. اگر واقعا درست مدیریت بشد از طرف ما، کل حرفای ما متوجه مسئولین امنیتی است، از طرف از اونها اگر درست مدیریت میشد یا درست به همین به اصطلاح همی سوالات از نو پاسخ داده میشد، شاید گپ به اینجا نمیکشید. به این اعمال فجیخش اکتفا ننموده، بلکه به شرمانه تلاش میوردن تا وحدت ملی ما را خدشدار ساخته و نظام موجود ما که محصول قربانی های ملت عزیز ماست از هم پرو پاشیده، یک بار دیگر ملت ما را به دربدری و آوارگی بکشاند. یعنی هم ما را میکشند و هم ما را از هم میپاشند. دا په داسې حال کې ده چې د یادو پیښو د څېړلو موضوع لوی څارنوالۍ ته سپارل شوي او چارواکي وایي ژر به یې پایلې له خلکو سره شریکې کړي. د لوی څارنوالۍ په چارو کې مداخلې او بډې اخیستنې په دې اداره کې د فساد ضد مبارزه ټاکنې کړې ده.
د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې در ځوانې ګټه کمیټه په عدلي او قضایي ادارو کې اداري فساد لا هم یوه جدي ستونزه بولي، خو وایي د لوی څارنوال وروستی اقداماتو ته خوشبین دي. بلخوا د لوی څارنوالۍ مسؤلان وایي د اداري فساد پر ضد مبارزه یې له خپلې ادارې پیل کړې او یوازې په روان کال کې 40 څارنوالان په اداري فساد کې د لاس لرلو له امله محاکمه او له دندو لرې کړې. د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې د ارزونې ګډې کمیټې د هیواد په لویه څارنوالۍ کې د فساد پر ضد روانه مبارزه ارزولې او په دې برخه کې شته ننګونې او ستونزې په نښه کړې دي. د دې کمیټې مسؤلان د څارنوالانو د پوهې ټیټه کچه، د قضیو ناسم ارزونه او د شفافیت نشتون هغه عوامل بللي چې اداري فساد ته زمینه برابره کړې ده. د یادې کمیټې مسؤلان وایي سر له دې چې د اداري فساد لوی دوسیې لا هم نه دي څېړل شوې، خو په وینا یې د لویې څارنوالۍ د رهبرۍ له لورې وروستیو اقداماتو ته خوشبین دي. د افغانستان لوی څارنوالۍ د اداري فساد پر ضد د مبارزې په برخه کې لا هم یو لړ ستونزې لري. ځینې قوانین اصلاح ته اړتیا لري او باید اوسنۍ پروسیجرونه نور هم ساده شي. په دې اړه کې د ظرفیت نشتون لا هم یوه جدي ستونزه ده، خو موږ تمه لرو چې نوې رهبرۍ به لازم اصلاحات رامنځته کړي. یافته های ما که مبتنی بر واقعیت های روز است، در به خاطر اصلاحات، به خاطر شفافیت و حسابدهی هرچی بیشتر و به خاطر مبارزه موثر در اداره محترم لوی څارنوالۍ میتونه به عنوان یک رودمپ برای ادارات تمویل کننده باشد. در قسمت ظرفیت مشکلاتی که وجود داشته، در قسمت همکاری ها مشکلاتی که وجود داشته و در قسمت حسابدهی و شفافیت، همه این مسائل مورد بحث قرار گرفته و خلاها شناسایی شده. د میک کمیټې موندنې ښیي چې د لوی څارنوالۍ په چارو کې لا هم یو شمېر چارواکي مداخله کوي او دغه چارې اداري فساد ته زمینه مساعده کړې ده. د دې راپور پر اساس افغان څارنوالان په ځینو مواردو کې د کمزورو شواهدو او یا هم مبهمو ادعاو پر اساس قضیې پر مخ بیایي او ځینې پلټونکي او څارنوالان له زندان څخه د بډو اخیستلو په هدف کار اخلي. تشکیل اداره لوی څارنوالۍ از گذشته های دور تا کنون تغییر نخورده، ولی امروز ما یک نفوس 35 میلیونی داریم و تشکیل فعلی اداره محترم لوی څارنوالۍ که بسیار به شکل سنتی و قدیمی است به هیچ صورت جوابگو نیازهای امروزی کشور نیست. به همین دلیل است که ما سفارش دادیم به اداره محترم لوی څارنوالۍ تا تشکیلات خود را مرور کنند، اصلاح کنند و در مطابقت با نیازهای روز ایره تهیه کنند. این کار اما طرح مقدماتیش شده و صورت گرفته. د لوی څارنوالۍ مسئولان هم په ځینو مواردو کې شته ستونزې مني، خو وایي د فساد پر ضد روانه مبارزه له خپلې ادارې پیل کړې ده. چارواکي وایي یوازې د روان کال له پیله تر دا مهاله 40 څارنوالان په اداري فساد او غیر قانوني کړنو کې د لاس لرلو له امله محاکمه او له دندو لرې کړي دي. شما با ما موضوعات شدید بسازید تا ما کسایی که عاملین از این رشوه ستانی هستن اونا رو با محاکمه بکشانیم و شما شاهدش هستی که در طول یک سال گذشته ما بیش از 20 نفر از څارنوالا را در رشوه بالفعل مستند گرفتار کردیم و با محاکمه کشاندیم و با هیچ کسی جزئی ترین مواساتی صورت نگرفته، بلکه به شکل جدیش که قانون ایجاب میکرد اونا محاکمه شدن و از صف څارنوالۍ اونا خارج شدن. که چه هم د لوی څارنوالۍ مسئولان د اداري فساد پر ضد د مبارزې په هدف د عدلي او قضایي مرکز رامنځته کول مهم ګام بولي، خو لیدل کیږي چې دغه مرکز تر دا مهاله د اداري فساد لوی دوسیو ته لاس نه دی وروړی. د ولسي جرګې غړي وایي له روان بحران څخه د وتلو لپاره حکومت باید په خپلو سیاستونو له سره کتنه وکړي. د جرګې غړي وایي دا مهال افغانستان له خورا حساسو شرایطو څخه تیریږي، نو ځکه حکومت او د حکومت سیاسي مخالفانو ته پکار دي چې په ګډه کار وکړي تر څو افغانستان نور د کړکېچ خوا ته لاړ نه شي. بلخوا د ولسي جرګې غړي د جنرال دوستم الوتکې ته د کیناستو اجازه نه ورکول د قانون خلاف بولي او وایي تر هغې چې محکمې پرېکړه نه وي کړي حکومت نشي کولی چې جنرال دوستم افغانستان ته له راتګ څخه منع کړي. ولسی جرګې د چهارشنبه ورځې په عمومي ناسته کې د بېلابېلو موضوعاتو تر څنګ یو ځل بیا د ملي یووالي حکومت پر سیاستونو توندې نیوکې وکړې. د جرګې غړي په هیواد کې د روان کړکېچ اصلي عاملان د ملي یووالي حکومت مسؤولان بولي او وایي که حکومت خپل دې سیاست ته دوام ورکړي هیواد به نور هم له جدي ننګونو سره مخ شي. کشور بسیار به صورت خطرناک به طرف یک بحران سیاسی روانه است، چیز بسیار روشن است.
تمام سرنشینان ای کشتی وقتی که بحران زیاد میشه به صورت مساوی به خطر مواجه میشه، ولو که ای کشتی را کدام طرف متخاصم و متقابل سوراخ میکنه، ضمن از اینکه خودش هم غرق میشه دیگران هم غرق میکنن. پیشنهاد اولی است که پارلمان از این بابت دست به کار شود که ما حداقل جلوگیری بکنیم از این بحرانی که در پیش روی ما قرار دارد، حکومت را متوجه بسازیم که از این من بعد پاره فراتر از قانون نگذارم، به شکل سلیقه‌ای و چند نفر تصمیم نگیرم به سرنوشت مردم افغانستان. یک دوم صلاحیت ها به مسئولینش برگشتانده شود. این تو نمیشه که یک نفر در افغانستان تصمیم بگیره هر آنچه که شب تصمیم گرفت صبح اجرات داشته باشد. او مونگه نگوارو چی دیه و شخص به خاطر والله که رئیس جمهور وی ده دی پار افغانستان ده منزل ارشی او دیرش میلیون نفوس دلتا پخپل منز که پا تزاد که سر اولیگی رئیس ای به جمهور ده افغانستان امریکای پاسپورت پا جیب که دی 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 افغانستان د ګټو نه ډیر د امریکا ګټو ته ژمن دی او امکان دا لري چې کله چې په افغانستان کې مشکل راسي بیرته خپل سفر ته امریکا ته لاړ شي او خپلو بچیانو ته ورسي. ولې موږ مجبور او مکلف یو چې خپل اولادونه دلې ته په دې افغانستان کې پرېږدو او د افغانستان د خاورې نه دفاع وکړو. د جرګې لومړی مرستیال وایي حکومت لسګونه کسان ګمارلي چې د ټولنیزو رسنیو له لارې حکومت ضد حرکتونه او ائتلافونه بدنام کړي. بلخوا د ولسي جرګې رئیس وایي چې حکومت او مخالفو لورو ته پکار ده چې په ګډه کار وکړي او اجازه ورنکړي چې افغانستان نور د ستونزو خواته لاړ شي. ولی متاسفانه چې په هر ریاست جمهوری کې د سوشل میډیا د طریقې نه هر ریاست جمهوری د 300 یا 400 نفرو په استخدام سره د $200 معاش په مقابل کې دوی دغه رقم ملي حرکتونه غندي او دغه رقم ملي حرکت ته دوی یو سمتي حرکت بولي او کوشش کوي چې د قومونو په منځ کې تضاد واچوي. و شکاف های عمیق در سطح رهبری حکومت و با ایجاد ائتلاف های جدید یک پی دیگر میزان نگرانی مردم افغانستان را افزایش داده. باز هم مخاطب ما رهبری حکومت و رهبری ائتلاف هاست که برای افغانستان، برای مردم افغانستان که وضعیت بسیار ناگوار هست، توجه عمیق خود داشته، از رای تفاهم و مذاکره میتونه که برای مدیریت بحران دست همدیگر را بگیرن. د ولسی جرګې غړو په بلخ ولایت کې د جنرال دوستم الوتکې ته د اجازه نه ورکول د قانون خلاف عمل بولی او وایي چې د محکمې له پرېکړې پرته حکومت افغانستان ته د جنرال دوستم د راتګ مخه نشي نیولی. خو د جرګې ځینې نور غړي د جنرال دوستم په قضیه کې د امریکا په مستقیم لاسوهنې جدي نیوکې کوي. مطابق قانون اساسی و قوانین نافذه کشور تا زمانی که حکم نهایی از طرف محکمه زیصلاح صادر نشده او برای ذمه است. پس به این ترتیب جنرال صاحب دوستم به حیث معاون اول ریاست جمهوری هر زمان خواسته باشه خارج سفر کرده میتونه و همچنان عودت خود به افغانستان داشته میباشه. هر گونه مشکلی که در برای عودتشان پیش میشه از هر آدرسی باشه این خلاف قانون هست، نباید چنین چیزی در مورد ایشان تکرار شوه و اونا میتونه که علنن و بازگشت خود داشته باشه. و اینا شعارشان ای بود که ما در افغانستان ملت سازی میکنیم. در حقیقت اینا اهداف شخصی خودشان هم میخواهند که تطبیق بکنن. ای حرکات از یا ای توهین است به استقلالیت مردم افغانستان، به آزادی مردم افغانستان، به نهادهای مردم افغانستان. امیدوار هستم که هرچی سریعتر دست از چنین حرکاتشان بگیرند. دا په داسې حال کې ده چې یو شمېر سرچینو د جنرال دوستم د سپرلۍ د الوتکې بیرته ګرځول تایید کړي دي. خو د ناټو د غوڅ ملاتړ ماموریت د دې موضوع په اړه ویلي چې دا د دوی دندنه نه بلکې د افغانستان د حکومت کورنۍ مسئله ده او ناټو پکې مداخله نه ده کړې. د دونالد ترامپ اداره د افغانستان پر وړاندې د یوه ستراتیژیک ملګري په توګه بې تفاوته ده. سره له دې چې د افغانستان لپاره د ترامپ ادارې د نوې ستراتیژۍ د اعلان وخت پای ته رسېدلی، لا هم دغه ستراتیژي نه ده اعلان شوې او دارنګه په افغانستان کې امریکا لا هم خپل سفیر نه ده اعلان کړی. د ملي شورا غړي د ترامپ ادارې سیاستونه ګونګ بولي او وایي امریکا د افغانستان پر وړاندې د یوه ستراتیژیک ملګري په توګه کاملا بې تفاوته ده.
په امریکا کې د ډونالد ترامپ اداري لراتلونې د څو میاشتې تیري او د دغه هیواد چارواکي هم د افغانستان لپاره د نوې ستراتیژۍ خبرې کوي، خو د ټاکلې نیټې په تیرېدو سره لا هم د امریکا نوې ستراتیژي نه ده اعلان شوې. دې ټولو ته په کتو داسې ښکاري چې د ترامپ اداره د افغانستان پر وړاندې د یوه ستراتیژیک ملګري په توګه بې تفاوته ده. د ملي شورا غړي د ترامپ ادارې سیاستونه د افغانستان پر وړاندې کوم بولي او وایي چې امریکا د افغانستان پر وړاندې د یوه ستراتیژیک ملګري په توګه کاملا بې تفاوته عمل کوي. سیاست های جدید غرب در قسمت افغانستان سیاست های مرموز هست، سیاست های پوشیده هست که هنوز نمیتونه ملت افغانستان قانع بسازه که اینا چی میخواهند، ولی یقینا تجربه ای که داریم اینا دنبال منافع خود هستند. اگر منافعشان که همون جنگ های سرد که با شوروی، با چین یا با موضوعات اقتصادی دارن، اگه برآورده شد، فراموش کردن ملت افغانستان پیش اونها بسیار چیز عادی و آسان است. اینمی به تفاوتیشان دینه هم اینا اهدافشان نافته است. خود به مردم به جهانیان به تفاوت نشان میتن، لیکن هدف بزرگشان اینمی سرزمین افغانستان است که از اینمی جای میخواین به منافع خود برسن. داخل شوی امریکا افغانستان ته د نوې ستراتیژي لمخې نور سرتیری راوستوي او په دې توګه جګړې ته نور هم دوام ورکړي. د ملي شورا غړي وایي د ترامپ اداره د جګړې دوام غواړي په داسې حال کې چې دغه هیواد په تیرو څو کلونو کې ونتوانید د جګړې له لارې د افغانستان ستونزه حل کړي. اگر اونا در ستراتیژي وګویند که ما به بهبود امنیت افغانستان چی داشته باشن، به اصطلاح یک طرح را روی کش بکنن، مجبور هستن مطابق او عمل بکنن، مطابق مو و مو، ماده و ماده را تطبیق بکنند. مگر متاسفانه این چیز نیست. گپشان ایست که اینا فراتر از افغانستان یا با آسیای میانه باید دسترسی داشته باشند، یا تروریست هایی را که تحت نام داعش از کشورهای خارجی در افغانستان تمرکز دادن، اینها را به اهداف و مقاصدی در کشورهای دیگه مثل روسیه، مثل چین اینجا باید این کشورها تحت تاثیر قرار بدن و در اونجا نفوذ بکنند. افغانستان فدای اهداف امریکا و هم بعضی کشورهای انگلیس است. و من فکر میکنم که مردم افغانستان به این نتیجه رسیدند که ایالات متحده امریکا و دوستای بین المللی که در افغانستان حضور دارند منافع خود دنبال میکنند و اظهار های نظر موقتیشان هنوز جنگ در افغانستان شدیدتر میشند و باعث تباهی مردم افغانستان و دستاورده 16 ساله در افغانستان خواهد بود. بلخوا د میاشتو په تیرېدو سره په کابل کې لا هم اعلان شوی سفیر نه لري او د دغه هیواد سفارت د سرپرست لخوا اداره کیږي. یو شمېر سرچینې وایي چې امریکا په ترکیه کې خپل اوسنی سفیر د بهرنیو چارو وزارت پر ځای مستقیما د افغانستان ولسمشرۍ ماڼۍ ته معرفي کړی، خو ولسمشرۍ ماڼۍ او د بهرنیو چارو وزارت بیا په دې اړه له څه ویلو ډډه کوي. د بغلان ولایت په مرکزي بغلان ولسوالۍ کې د جګړو دوام اندېښنې زیاتې کړې دي. په ملي شورا کې د دې ولایت استازی وایي چې د وسلوال مخالفین لخوا له تیرو درې ورځو را په دې خوا په مرکزي بغلان کې بریدونه پیل شوي او د جګړې دوام خلک له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. خو د بغلان ځایي امنیتي چارواکي وایي چې افغان ځواکونو د ځمکې او هوا له لارې په وسلوال مخالفینو بریدونه پیل کړي او د هغوی د پرمختګ مخه یې نیولې ده. د بغلان ولایت په مرکزی بغلان ولسوالۍ کې له تیرو درې ورځو را په دې خوا وسلوالو طالبانو د افغان ځواکونو په پوستو پراخ بریدونه پیل کړي. د ځایي سرچینو په وینا وسلوالو طالبانو ځینې سیمې نیولې دي او دارنګه د بغلان کندوز لاره هم د یوې ورځې لپاره تړلې وه. د ملي شورا غړي وایي چې د یادو بریدونو له امله خلک له ګڼو ستونزو سره مخ شوي او له حکومت غواړي چې په دې برخه کې جدي اقدام وکړي. چې امنیت ډېر زیات خراب شوی دی، دا اوس په بغلان په مربوطاتو کې ډېر شدیده جګړه روانه ده. لکه څنګه چې د مخکې وکیل صاحبانو خویندورنو اشاره وکړه، د قندوز بغلان لاره بنده ده، ناامنه ده، دغه شان ته د تخار لاره ډېر زیات وضعیت خراب دی. دا شمال او شمال شرق جناب رئیس صاحب داسې ښکاري لکه چې موږ ته ورو ورو ثابتېږي لکه دولت په لوی لاس باندې یعنی د دې د امن کولو دپاره هېڅ قسم اقدام نه کوي او په لوی لاس باندې ناامن کولو طرف ته روان دی. دا ثابت شو او ښکاري چې حکومت په قندوز کې یو په شمال شرق کې د امن راوستو لپاره هیڅ قسم سیاسي اراده نه لري. هغه درس کې در شورای بغلان قندوز به شدت جنگ است
راه بند شده، وضعیت به کلی خراب است، مردم به مشکلات مواجه هستند، خانه ها زیر راکت و مرمی باران، هم دشمن هم از دو طرف شده، سخت مردم به کمک نیاز داره. مردم ولایت بغلان، همو شهرهای قندوز بغلان و قندوز بدخشان تخار مشکلات زیادی دارن که در رابطه توجه شخص شما و ارگانهای امنیتی را خواهان هستم. و تعداد طالبان در نقاط به بغلان مرکزی در داخل شهر و در قسمت‌های از فابریکه قند اینا داخل شدند و تعداد خانه های مردم به آتش کشیدن و خانه های مردم مظلوم و غریب و فقیری که در اوجا هستن تعدادشان خانه هایشان قفلای دروازهشان شکستن، حتی چور و چپاول کردن خانه های مردم ها. و معلوم دار است که تنها مشکل مربوط به بغلان نمیشد، به قندوز، بدخشان، تخار و به همین شکل در بخشای دیگه ولایت بغلان هم عملیات های طالبا جریان داره. بلخوا د بغلان امنیتی چارواکی وای چې وسله وال طالبانو له دریو خواوو د پولیسو پر پوستو برید کړی چې اوس په ځینو برخو کې جګړه روانه ده. د دوی په وینا افغان ځواکونه توانېدلي چې د هوا او ځمکې له لارې د وسله والو د پرمختګ مخه ونیسي او هغوی په شا وتنبوي. عملاتشان از پنج نقطه آغاز شد که از فابریکه شهر جدید، سرک 5 و 6 و 12 و بالاخره در قریه های غلامبای و تاجکا و اومه های ساعتی که شما میبینین بسیار برقاسا خواستن خدا به جای برسانن و یا کدام پوستر سقوط بتن که انشاءالله به فضل خداوند متعال با تشریک مسایی تمام نیروهای دفاعی در ولایت بغلان و بالخصوص در بغلان مرکزی، هم از اردوی ملی، پلیس ملی، امنیت ملی، پلیس محلی قهرمانانه کنار هم استاد شدن، موقع و مجال هم برشان نخواد دادیم که از اینجا زنده بیرون شوند. چارواکی وای چه په دی جګړه کې تر اوسه لسګونه وسله والو مخالفینو ته مرګ ژوبلا وخته او 15 امنیتی سرتیری هم وژل شوی دي. خو وسله وال طالبان ادعا کوي چې په جګړه کې لسګونه سرتیرو ته مرګ ژوبلا اړولې او ګڼ شمېر پوستې هم نیولې دي. واشنگتن کې په دې ورځو کې د افغانستان د جګړې د خصوصي کېدو خبرونه د ژبو پر سر دي. ریپورټونه وایي دغه هیواد حکومت د بلک واټر او ډاین کروپ انټرنیشنل په نومونو خصوصي امنیتي کمپنۍ سره پر دې خبرې کوي چې افغانستان کې ورسره په امنیتي برخو کې د همکاریو تړونونه لاسلیک کړي. ریپورټونه وایي متحده ایالاتونه چې د افغانستان په تیره 14 کلنه جګړه کې میلیاردونه ډالر لګولي او سلګونه سرتیري وژل شوي، اوس هڅه کوي چې د خصوصي امنیتي کمپنۍ په مرسته ځان له ناکامۍ وژغوري. سرچینو ویلي چې ډونالډ ټرمپ ته له دغو دوو امنیتي کمپنۍ سره افغانستان کې د امنیتي همکارۍ په تړاو د تړونونو وړاندیز او مشوره دغه د ستراتیژۍ جوړولو د مشر سټیف بانون او ستر سلاکار جارید کوشنر ورکړې ده. رپورټونه وایي د بلک واټر کمپنۍ ماسس ایریک پرنس له اوږدې مودې راهیسې پر همدې نظر کار کوه او په دې وروستۍ کې په یوه مقاله کې لیکلي وه چې د برېټانیا لخوا له ختیځ هند کمپنۍ تړون باید د امریکا حکومت یوه ښه بېلګه وي. دا ختیځ هند کمپنۍ له برېټانیا سره د 2 پیړۍ لپاره د هند په ښکېلاک کې د پام وړ مرسته کړې وه. بلک واټر 2 کاله وړاندې عراق افغانستان کې د فعالیت پر مهال د ناقانونه کړنو له کبله بدنوم ګټلی دی. په کابل ښار کې د وروستیو لاریونو په تړاو 70 سلنه خلکو منفي رایه کارولې. د سولې رسنیو او ښې حکومتولۍ انسټیټیوټ چې د وروستیو لاریونو په تړاو په کابل کې نظر پوښتنه ترسره کړې وایي چې 70 سلنه خلکو دغه لاریونونه له اصولو سره سم نه دي بللې. دوی همدارنګه وایي چې یو شمېر خلکو بیا د لاریون کوونکو پر وړاندې د حکومت له چلند څخه هم نارضایتي ښودلې ده. په کابل ښار کې د وروستیو لاریونونو په تړاو تر سره شوې نظر پوښتنې پایلې ښیي چې ډیری پوښتل شوي کسان لا وروستیو لاریونونو څخه ناخوښ دي. دغه نظر پوښتنه چې د سولې رسنۍ او ښې حکومتوالۍ د انسټیټیوټ لخوا تر سره شوې ښیي چې له 60 تر 70 سلنه خلکو د وروستیو لاریونونو په تړاو منفي نظر ورکړی دی. دوی وایي چې د نظر پوښتنې ګډونوالو لاریون د خلکو یو حق او د بیان ازادۍ یو اصل بللی، خو په کابل کې وروستي تر سره شوي لاریونونه د قانون خلاف سربیره له ډیموکراسۍ سره هم په ټکر کې بولي.
در رابطه با عملکرد متحسینین ابزاری که استفاده شده بود با اساس گزارش‌های مختلف عملکرد متحسین در اون رابطه ناراحت بودند و نظریاتشون منفی بوده. 66 یا 70% مردم عملکرد متحسینین رد کردن، مخصوصا همین روش‌هایی که در تظاهرات آخر دیده شد. در ارتباط با این حوادث که پیش آمد، یکی نظرات حکومت بود که چی هست به ارتباط، و یکی به اصطلاح نظرات کسانی بود که معترضین بودند، متحسنین و تظاهرات کنندگان بودند. اما طرف دیگر که مردم و جامعه است، نظرات از اونا در جریان یک دو ماه گذشته معلوم نبود که چی هست. این نظرسنجی و این تحقیق که صورت گرفته این معلوم میکنه که دیدگاه مردم به ارتباط چی هست. دیده بنسټ مسئولین همدارنګه وای چې یو شمیر نور بیا مختلف نظرونه لري، چې ځنې لاریونونه او اعتراضونه د دوی حق بولی، خو وای چې لاریون کوونکي باید په مظاهرو کې له هر ډول تاوتریخجن فعالیت څخه ډډه وکړي. خو د دې نظر پوښتنې یو شمیر نور ګډونوال بیا د لاریون کوونکو پر وړاندې د حکومت پر ضد نیوکه کړې او هغه لا وصول سره په ټکر کې بللی دی. برخورد حکومت را منطقی و مشروع نمیدانند. میگن امی به شکلی که حکومت مدیریت کرد تظاهرات به این شکل باید نمی بود. اینا از یک طرف هم عملکرد متحسنین رد کردن و هم از دیگر طرف عملکرد برخورد حکومت هم رد کردن. گفتن که باید از طریق گفتگو، از طریق مذاکرات، از طریق تماس دوامدار، عدم استفاده از خشونت و یک تعداد گزارش هایی که به ما شما رسید، گفتی به این شکل باید پیش نمی رفت. دیاد اولو دا چه تیره میاشت قبل خرد حکومت زد لاریونونو او اعتراضونو شاهد و چه دغا لاریونونو او اعتراضونو بیا ورستا پتا و تریخوالی و اختل او پاکی یو شمیر کسانو تا مرگ جوب لهم ورسیده. بحرانی خبرونه با ترلگزان روستا ورندشی لمکسر آسه. بیا هم خرغ لاست. د امریکا ولسمشر ډونالد ترامپ جرمني کې د نړۍ د شلو سترو صنعتي هیوادونو د مشرانو د غونډې څنډه کې له خپل روسي سیال ولادیمیر پوتین سره د رسنیو له نظره پټه یوه بله لیدنه هم ترسره کړې ده. سپینه ماڼۍ ویلې د امریکا او روسیې ولسمشرانو د جولای په 1 تر 2 ساعته لیدنې وروسته ورغلو مشرانو ته د جرمني د صدراعظم لخوا د جوړې شوې ماښامنۍ په پای کې بیا سره لنډې خبرې کړې دي. د دې ماښامنۍ څخه په خپره شوو لنډو تصویرونو کې لیدل شوي وو چې د امریکا لومړی مېرمن ملانیا ترامپ د ولسمشر پوتین څنګ ته ناسته وه. ویل کېږي د متحده ایالاتونو ولسمشر ډونالډ ترامپ وروسته له خپله ځایه پورته شوی، د پوتین څنګ ته ورغلی او د څه مودې لپاره ورسره دوه په دوه غږېدلی دی. ترامپ هم په خپل ټویټر دغه لیدنه منلی، خو په رسنیو یې له دې کبله نیوکه کړې چې هر څه ته د شک په سترګه ګوري. سپینې ماڼۍ ومنله چې ولسمشر ډونالډ ټرمپ د روانې میاشتې په لومړیو کې د جرمني هامبورګ ښار کې د جیشل سرمشریزې پر مهال له خپل روسي سیال ولادیمیر پوتین سره یوه بله لیدنه هم درلوده چې تر اوسه پټه ساتل شوې وه. د دې لیدنې په تړاو تر اوسه بشپړ معلومات نه دي خپاره شوي، خو رپوټونه وایي دواړو مشرانو دویم ځل د جولای پر 1 له رسمي لیدنې څو ګړۍ وروسته د جرمني د صدراعظم لخوا د جوړ شوې ماښامنۍ پر مهال لیدلې. له دې ماښامنۍ څخه په خپرو شوو تصویرونو کې لیدل کېږي چې د روسیې ولسمشر د امریکا د لومړۍ مېرمنې میلانیا ترامپ تر څنګ ناست دی، خو امریکایي رسنۍ وایي وروسته ولسمشر ترامپ هم له خپلې څوکۍ پورته شو او د نږدې یو ساعت لپاره د پوتین تر څنګ پر څوکۍ کېناست. د رپورټونو له مخې ولسمشر ترامپ د دې خبرو پر مهال یوازې وو او پوتین سره هم یوازې خپل رسمي ژباړن حضور درلود. سپینه ماڼۍ دا لیدنه تر هغې وروسته تایید کړه چې رسنیو کې په اړه رپورټونه خپاره شول. په ورته وخت کې ډونالډ ټرمپ پر خپل ټویټر له پوتین سره د پټې ماښامنۍ او لیدنې په اړه خپاره شوي رپورټونه جالی بللي او زیاته کړې ده چې دوی ټول د جرمني د صدراعظم لخوا په جوړه شوې ماښامنۍ کې ګډون کړی و. هغه له دې کبله پر رسنیو نیوکه کړې چې ګنې هر څه تا د شک په سترګه ګوري. ناپیژانده وسلوالو په بلوچستان کې د شیعه مذهبو پر یو لیږدونکي موټر ډزې کړي او څلور کسان یې وژلي دي.
سیمه ایز چارواکی وای وژل شوی د بلوچستان شیعه هزارگان دی چې یوه میرمن هم پکې شامل ده. چارواکی زیاتوي چې دوی له کوټې څخه کراچۍ ته پر لاره وچې په مسپرین سیمه کې پرې دریو موټر سایکل سپرو ډزې وکړې. د دغه برید مسؤلیت تر اوسه کومې ډلې پر غاړه نه دی اخیستی. دا په تیرو څو اونیو کې بلوچستان کې ورته څلورمه پیښه ده. د نامنیو ډېریدو بلوچستان کې د چین لخوا د ګوادر د اقتصادي دهلیز د پروژې د عملي کېدو د امنیت په اړه اندېښنې ډېرې کړې دي. د اوکراین ختیځ کې د یاغیانو یو مشر د جلا هېواد د اعلانېدو وړاندیز رامخته کړی دی. نوموړی تېره ورځ په دې اړه د معلوماتو ورکولو پر مهال ویلي چې دغه نوی هېواد به مالورشیا یا کوچنۍ روسیا یادیږي. د اوکراین د بلتون پاله یاغیانو دغه وړاندیز به د دوی او کیف ترمنځ د 2015 کال د اوربند پر تړون منفي اغېزې وکړي. د اوکراین ولسمشر دا طرحه رد کړې. د یاغیانو مشران د روسیې لاسپوڅي بللي او تورې پورې کړی چې ګنې دوی نیغ په نیغه له مسکو امرونه ترلاسه کوي. ګران لیدونکو د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملکیه مومننه تاسو ته.